د ننګرهار مرکز جلال آباد ښار په نهه ناحیو کې د افغان سرې میاشتې ټولنې او امنی قمندانۍ لخوا د سوالګرو د راټولولو لړۍ پیل شوه. د مسؤلینو په خبره د مستحقو کسانو له تثبیت وروسته به له اتلسو کالو کم عمره سوالګر د حرفوي زده کړو لپاره د کار او ټولنیزو چارو ریاست ته ورپېژندل کیږي. د کار وړ ځوانان به په مناسبو دندو ګمارل کیږي او د پاخه عمر لرونکو مېرمنو ته به د یو کال لپاره میاشتنی معاش ورکول کیږي. نن خوشبختانه دغه پروسه عملا په ننګرهار ولایت کې شروع شوه. تاسو ولیدل شاهدي حاله په اوله ورځ تقریبا تر 300 پورې مونږه ګدګر یا سوالګر هغه خلک چې په خار کې ګرځي یا کاغه حرفوي وي که سازمندهی وي که اصلي مستحق ګدګر وي دا راټول کړي دلته مونږه ثبتو. په سبا ورځ باندې زمونږه ټیمونه ورزي کوړه ته د هغوی سروې کوي. د سروې نه وروسته به مونږه اصلي مستحق خلک معلوموو. کله چې دغه سوالګر مکمل راټول سول مکمله تثبیت سوه دا هغه وروسته به هیڅ چاته اجازه نه ورکول کیږي چې په ننګرهار کې سوالګری وکړي. او کچیر بیا هم چا داسې عمل وکړلی هغه به نیول کیږي او د قانون منګولو ته به سپارل کیږي. چارواکي وایي په جلال آباد ښار کې شاوخوا 1500 سوالګر شته چې ډېری ښځینه او ماشومان دي. او دومره کور کې نه پاره دي او مجبور نور تاسو خوکه دینه کو نه پیدا کما زور په کوم مال خالي دا کور کری ما نه خري. ها نو وړه ګران دي وړي ګران کوم شي کسب ته د فون ول مولا ته ورته ولي ودم. خاریان دغه اقدام د هرکلی ترڅنګ له اړوندو ادارو غواړي چې د سوالګرو د راټولولو پروسې وروسته دي دوی ته د کاروبار زمينه برابر کړي. کله چې موږ ته یو غاک ودرېدو نو شپږو سوالګر به تیر تاو شو نو غاک به خپل ځان پر حیران شو سودا بیا پرې خوسنو سوالګر سره به شروع شو. مشکل دی وجه دا د سوال تر موږ دی او ځینې خلک به پکې یادې مسته نه راوځي. نور ډېر غریبان خلک راځي نو دولت نه یو خواهش او کوزي بس دا اقدام هم دغسې هم دا پروسه مخته بوځي. تر دې وړاندې د ختیځ په دریو نورو ولایتونو لغمان کونړ او نورستان کې هم ورته کمپاین له مخې تر 600 زیات سوالګر راټول شوي وو چې 340 تنه مستحق ګڼل شوي وو. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار.